السلام علیکم جی. نن موږ خبره کوو په اے آی باندې چې اے آی څه ته وایي، اے آی څنګه کار کوي او اے آی زموږ جابس ختمولی شي که نشي ختمولی. د ټول اول د اے آی فول فارم څه دی؟ د اے آی فول فارم دی آرټیفیشل انټیلیجنس. اوس اے آی وایي څه ته؟ اے آی ډیفینیشن موږ داسې کوو چې اے آی از د ابیلیټي اف کمپیوټر اینڈ مشین to learn, think and make decision like human. اے آی زموږ سره یو صلاحیت دی د مشین او د کمپیوټر چې د دې په ذریعه باندې دا د انسان په شانتې سوچ کوي، زده کړه کوي او فیصله کوي. خو بیخي هوبهو د انسان په شانتې نه، هوبهو د انسان په شانتې دا په 1000 کاله کې هم هوبهو انسان ته نشي رسېدی. خو لایک هیومن، انسان کی طرح ایگزیکټلی د انسان په شانتې نه. اوس سوال دا دی چې دا اے آی آرټیفیشل انټیلیجنس لرنینګ څنګه کوي، تھینکینګ څنګه کوي او ډیسیژن میکینګ مطلب زده کړه څنګه کوي، سوچ څنګه کوي او بیا فیصله څنګه کوي. د دې جواب دا دی چې په دې باندې میلیون ایون بلیون اف ډیټا ټرین شو ده. دا په میلیون اینڈ بلیون اف ډیټا باندې ټرین شو. د هغې نه بعد چې کومه دی دې ته دا ویلی شوي دي چې د هیومن به داسې شیپ وي، هیومن به داسې سټرکچر کې وي، د هیومن باډي به داسې وي. دا په دې ډیټا باندې څه دي؟ ټرین شو دي. د هغې نه بعد چې کومه دی دا څه کوي؟ مطلب لرنینګ کوي، تھینکینګ کوي او ډیسیژن میکینګ کوي. اوس د دې نه علاوه د اے آی اگزامپل څه دي؟ د دې اگزامپل ستا په موبایل کې چې کوم فیس لاک دی چې تا هغې ته فیس مخامخ کې هغه ستا فیس څه کړي؟ ریکګنایز کړي او ستا موبایل انلاک شي. چې کله هغې ته ته فیس مخامخ کې او ستا فیس ریکګنایز کړي ستا موبایل څه شي؟ انلاک شي. دویم چې کومه دی ګوګل میپ. ګوګل میپ د لوکیشن فایند کولو دپاره استعمالیږي. په هغې کې هم اے آی استعمال شوی دی. په هغې باندې ته څه کې؟ لوکیشن فایند کې. نو په هغې کې هم څه دی؟ اے آی استعمال شوی دی. د دې نه علاوه اوس دا سوال دی چې اے آی زمونږ جاب ختمولی شي که نشي ختمولی. نو د دې جواب دا دی چې اے آی د هغه چا جابس ختمولی شي څوک چې د اے آی په استعمال باندې ځان نه پوهه کوي، د ټکنالوژي څخه ځان نه اپډیټ کوي او نیو سکلز نه زده کوي. چې څوک نیو سکلز نه زده کوي، د ټکنالوژي څخه ځان نه اپډیټ کوي او د اے آی په یوز په استعمال باندې ځان نه پوهه کوي. اوس د هغه چا جاب نشي ختمولی څوک چې نیو سکلز زده کوي، د ټکنالوژي څخه ځان اپډیټ کوي او د اے آی په استعمال باندې ځان پوهه کړی وي، ځان پوهه کوي. د ټول نه غټه پیدا ده چې دا ټایم سیو کوي. چې انسان چې کومه دی هیومن یو کار په ګنټه کې کوي هغه اے آی په منټونو کې کولی شي. انسان یو کار په منټونو کې کوي هغه اے آی په سکندونو کې کولی شي. او ټایم د ټول نه امپارټنټ څیز دی. ټایم داسې یو څیز دی چې دا دوباره نه راځي او هغه اے آی تاله بچت کوي. تاله په کم ټایم کې ته چې کوم کار کوي هغه تاله په کم ټایم کې کوي. نو ستا ټایم بچت کوي. د ټایم باره کې یو شعر هم دی که نه، سکندونو دغه ټک ټک هسې ګپ مه ګڼه، د سکندونو دغه ټک ټک هسې ګپ مه ګڼه، د ژوند په ونه دی د تبر ګزارونه کي. نو ټایم چې کومه دی دا ډېر زیات امپارټنټ چیز دی او هغه اے آی تاله سیو کوي، ستا ټایم سیو کوي، ستا ټایم بچ کوي. ته چې کوم کار په ګنټه کې کوي هغه تاله په منټونو کې کوي اے آی.